مهمو خبرونو سر ټکی. د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمیشنرۍ لخوا له ایران او پاکستانه د افغانانو د نه ایستلو غوښتنه. نوموړې ادارې پاکستاني او ایراني چارواکي له افغان کډوالو سره ښه چلند ته هڅولي دي. روسي او بحرینی سوداګر په افغانستان کې پانګونې ته لیواله دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په افغانستان کې د پانګونې لپاره د اسانتیاو د رامنځته کولو ډاډ ورکړی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال وویل د افغانستان اسلامي امارت ټولو پانګوالو ته لازمي اسانتیاوې رامنځته کوي. له هیوادوالو سره په بشري مرستو کې پر روانو نیوکه. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د ملي ادارې مشر وایي یو شمېر مرستندویه موسسې د مرستو یوازې درېیمه برخه په اړمنو کسانو ویشي. په کابل کې نور هم داسې خلک ډېر پاتې دي، په سوو نه دي بلکې په زرو دي، یا په ولسوالیو کې او یا په ښار په ناحیو په حوزو کې. او پر ایران د اسرائیلو د برید په اړه د امنیت شورا غونډه. قدرمنو لیدونکو سلامونه، وخت مو په خیر. له یک تلویزیون څخه د غرمې 12 بجو خبرونه ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1403 هجري لمریز د لړم اوومه او د 2024 میلادي د اکتوبر 28 ده. دا هم بشپړ خبرونه، زه بشیره نظیم یم. د نن خبرونه د افغان کرکټ په بریا پیلو. افغان ابدالیانو په آسیا ایمرجنګ جام کې د سیلانکا په ماتونې سره د 2024 اتلولي وګټله. سیلانکا له لوبډلې د ټولو شلو اورونو تر بشپړونې او ولوبغاړو په سوځېدو 103 منډې وکړې او افغانستان ته یې د 104 منډو هدف وټاکه. صدیق الله تل د دې لړۍ د نورو سیالیو په څیر په پایلوبه کې هم ښه وځلیدو او نیمه سیلیزه یې بشپړه کړه. نوموړی له 55 منډو سره ناسوځېدلی پاتې شو. اتل د آسیا ایمرجنګ جام په دې سیالیو کې نږدې 386 منډې وکړې. صدیق الله تل د لوبلاړۍ غوره لوبغاړی شو او الله محمد غزنفر د پایلوبې غوره لوبغاړی ونومول شو چې د 14 منډو په ورکولو یې 2 وکټې ترلاسه کړي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی د اسلامي امارت په رهبرۍ کې د اختلافاتو د شتون په غبرګون کې وایي چې د اسلامي امارت په رهبرۍ کې کوم سیاسي اختلاف نشته. د هغه په وینا د اسلامي امارت د چارواکو ترمنځ د نظر اختلاف موجود دی او دا کار د هیواد د پرمختګ لامل کیږي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزی د لهو اصلاح کمیسون همغږي ناسته کې په هیواد کې د مرکزی ځواکمن حکومت پر شتوالي ټینګار سربېره د اسلامي امارت د مشرانو ترمنځ د اختلافونو په اړه د ګونګوسو په غبرګون کې وایي چې د اسلامي امارت مشرتابه په کچه اختلاف نشته دی. نن لله الحمد په افغانستان کې هغه اختلافات له بینه تللي دي. نن د چوکۍ په سر جنگ نشته، نن د مادیاتو په سر جنگ نشته، نن د امتیازاتو په سر جنگ نشته. کې اختلاف دی، هغه اختلاف د نظر دی او د افغانستان د ترقی او تعالی لپاره اختلاف دی. پام دیال کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت د پالیسۍ او خبرونو موینیت سرپرست په دې ناسته کې وویل چې د لوحو اصلاح کمیسیون د ښار په کچه د غیر شرعي انځورونو لرې کول او د لوحو اصلاح لپاره هڅې کوي. اسی پزیره زایونه کم زاینه چې مشکل ولري اگر راجستر کیږي بدل لغاتونه پیدا کیږي هغه نورسته خلکو سره شریکو چې موږ سره همکار شي. ډیر کوشش مودا ده چې په لومړی قدم کې خپل د هماهنګي د لاري د آگاهی او پوهنه خلکو ته ورکو چې د دې د لاري خلک خپل دا کار را سره همکار شي او دا مشکل اصلاح کی. د لهو اصلاح کمیسیون دوه کاله مخکې رامنځته شو او د دې کمیسیون رامنځته کیدو مخه د پردیو فرهنګونو پر ځای د افغاني فرهنګ دو ډول بلل شوی دی. مقصد د دې کمیسیون دا دی چې زموږ ساس ملي ژبه او زموږ ساس ملي کلتور، زموږ ساس ملي اسلامي کلتور هغه د پردیو د تداخل، د پردیو له يرغل او د پردیو له اثراتو څخه وساتو. د دې کمیسیون د چارواکو په خبره په ټول هیواد کې باندې افغاني فرهنګ په لکه دوه لپاره هڅه وکړي. یو شمیر روسی پانګوالو د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې غواړي د قانون او هوایي چلند په برخه کې پانګونه وکړي. د ارګ د خبر پاڼې له مخې مولوي عبدالکبیر پانګوالو ته په افغانستان کې د پانګونې د ښه فرصتونو د شتون په اړه ډاډ ورکړی دی.
روسیه له افغان سرپرست حکومت سره خې اړیکې ټینګې کړې او روسی چارواکو په وار وار ویلي چې د افغانستان د رسمي حکومت په توګه د اسلامي مرد د نه پیژندلو سربیره د دوی اړیکې تر ډیره د اقتصاد همکاریو پر بنسټ ولاړې دي. ارک په وروستي راپور کې افغانستان ته د روسیې سوداګرو یو پلاوی د ولسمشر له سیاسي مرستیال سره کتلي او ویلي دي چې غواړي د قانونو، هوایي چلند، امنیت او د مسلکي کسانو د روزنې تر څنګ په روغتیا او نورو برخو کې پانګونه وکړي. د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي پانګوالو ته ډاډ ورکړل شوی چې په افغانستان کې پانګونې ته ښه فرصتونه شته او اسلامي امارت ټول پانګوالو ته لازمې اسانتیاوې او شرایط برابر کړي دي. کلیپ د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال وویل د افغانستان اسلامي امارت ټولو پانګوالو ته لازمې اسانتیاوې رامنځته کوي او دغه راز وویل چې په تیرو درې کلونو کې د کانونو استخراج او د درمل جوړولو فابریکو تر څنګ د بندونو جوړولو، د لوی لارو سړکونو جوړولو په برخه کې بیلابیلې پروژې عملا پیل شوي دي. په دې سره زیات شمېر هیوادوالو ته کاري فرصتونه هم برابر شوي. ځینې کارپوهان په دې باور دي چې په هیواد کې د پانګونې جلبولو لپاره د حل لارې چارې اړینې دي. سرمایه گذاری بحرین روسیه میتونه در این زمینه مهم پنداشته شود و روی تقویت فرصت های اقتصادی افغانستان میتونه نقش مفید بازی بکنه. در کنار آن بعضی سرمایه گذاران خارجی از سایر کشورها نیز تشویق میشن و از فرصت های اقتصادی افغانستان اطمینان پیدا میکنن. اما آنچه که مهم است، حکومت افغانستان باید مسئولیت امنیت سرمایه گذاری در افغانستان تامین بکنه. اسلامی امارت تل ویلی چې بهرنۍ تګلاره یې اقتصادي ده او افغان حکومت په هیواد کې د هر ډول پانګونې هرکلی کوي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنری له ایران او پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو د جبري استلو مخه ونیسي او له هغوی سره ښه چلند وکړي. د نوموړي کمشنری مشر جمال وایي چې یادې ادارې د راستنېدونکو لپاره د سرپنا، د نقدو پیسو د ویش او د روغتیایي او ښوونیزو مرکزونو د جوړولو په برخه کې مرستې کړې دي. له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړې توګه له ایران او پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ایستلو بهیر د اندېښنې څپې راپارولې دي. په ځینو مواردو کې ایران او پاکستان په سلګونو زره کډوال سره ناسم چلند کړی دی او تر اوسه یې سل زره کډوال هیواد ته استولې دي. په ورته مهال کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنری مشر عرفات جمال پر ایران او پاکستان غږ کړی چې د افغان کډوالو جبري ایستل بند کړي او له هغوی سره ښه چلند وکړي. نوموړی په دې باور دی چې دا به د هیوادونو ترمنځ باور رامنځته کړي. ایران او پاکستان ته زما پیغام داده چې د افغان کډوالو جبري اخراج بند کړي او له هغوی سره ښه چلند وکړي. دواړه هیوادونو له تیرو 15 کلونو راهیسې د میلیونونو افغان کډوالو کوربتوب کړی دی. ښاغلی جمال وویل دغه سازمان له نورو نړیوالو موسسو سره د افغان کډوالو لپاره د نغدو پیسو د ویش، سرپناه، د زده کړو د برابرولو او د روغتیایي مرکزونو د جوړولو په برخه کې کار کړی دی. په تیر کال کې تر 2000 ډیر کسان له پاکستان څخه افغانستان ته راستانه شوي دي. موږ افغانستان ته راستانه شوی کسانو ته نغدې پیسې ویشو. د افغان راستنېدونکو لپاره د لومړنیو ښوونځیو، روغتیایي مرکزونو او سرپناو جوړول زموږ لومړیتوبونه دي. په ورته وخت کې د ایران قضایي چارواکو د دغه هیواد خارون ته د شخصي موټرو په واسطه د ناقانونه افغان کډوالو لیک منع کړی دی. دوی ټینګار کړی چې په هغه هیواد کې د ناقانونه افغان کډوالو کرایه پیر او پلور منع دی. در ایران از سالهای زیاد مهاجرین افغانستان زیست میکردن، هم حال معلوم میشه که با این مهاجر ستیزی ایران خیالات در مورد مهاجرین افغانستان داره تا از اینا استفاده سیاسی و استخباراتی کنه. دا په داسې حال کې ده چې څه باندې 3.8 میلیونه افغان کډوال په ایران کې او 1.8 میلیونه نور په پاکستان کې ژوند کوي. دغو پناه غوښتونکو تل د ایراني او پاکستاني په مالیزیا کې د افغانستان سفارت د سیمې د ځینو هیوادونو سره په لیدنه کې دواړو خواوو له اسلامي امارت سره د تعامل او نورو مسایلو په اړه خبرې کړې دي. په مالیزیا کې د افغانستان اسلامي امارت سفیر نقیب الله احمدی د روسیې، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، قزاقستان، آذربایجان او قرغزستان له چارواکو سره کتلي. د مالیزیا په پلازمینه کوالالمپور کې د افغانستان سفارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو د افغانستان، روسیې او منځنۍ آسیا هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اقتصادي او سیاسي اړیکو او ګډو فعالیتونو په اړه خبرې کړي. دغه سفارت ویلي چې په دې کتنه کې د سیمې له هیوادونو سره د اسلامي امارت د تعامل پر پراختیا هم خبرې شوي.
په ورته وخت کې د سیاسي چارو یو کارپوه د اسلامي امارت له چارواکو سره د سیمې او نړۍ د هیوادونو د چارواکو ناسته له نړۍ سره د افغانستان د سرپرست حکومت د اړیکو د ښه کېدو لپاره ګټوره بولي. یک پل ارتباطي است و ای به خاطر بهبود روابط در آینده بسیار کمک میکنه. در عرصه‌های دیپلماسی با اقتصاد، ما امروز با اقتصاد کمک‌های اقتصادی ضرورت خاص داریم. هرگاه کشورهای همسایه و منطقه و فرا منطقه در مورد رشد اقتصادی افغانستان هر نوع کمکی که میکنند با مفاد ماست. د نړۍ هیوادونو تل د اسلامي امارت څخه غوښتي چې یو جامع حکومت جوړ کړي او په هیواد کې د اتباعو په ځانګړې توګه د افغان میرمنو او نجونو حقوق تامین کړي. په همدې حال کې یو بل سیاسي کارپوه د اسلامي امارت د نړیوالو هیلو په رعایت ټینګار کوي او د افغانستان او نړۍ د سرپرست حکومت ترمنځ د لا زیات تعامل د رامنځته کولو لپاره یې اړین بولي. تماس حکومت طالبان با یک کشورها زمانی نتیجه مثمر میده که تقاضاهای این کشورها دارند جلسات سرانشان یا جلسات مختلف که بین اینا برگزار میشه از قبیل تشکیل حکومت فراگیر و تامین حقوق زنان و دختران برای تحصیل در این صورت نتیجه بخش است. تا په داسې حال کې د چنړۍ تر اوسه اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو ځینو هیوادونو له افغانستان سره ښې اقتصادي اړیکې ټینګې کړې او په یو شمېر هیوادونو کې د دغه هیواد سفارتونه هم د اسلامي امارت د استازي لخوا اداره کیږي. له ترهګرۍ سره مبارزه د جامع حکومت جوړول او د بشري حقونو په تېره بیا د ښځو او نجونو د حقوقو تامین د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو کې د نړۍ له مهمو غوښتنو څخه دی چې اسلامي امارت یې تل پلي کړي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږي دفتر خبر ورکړی چې په افغانستان کې بشري مرستو ته د اړمنو کسانو شمیر ورځ تر بلې زیاتیږي. د نوموړي راپور له مخې اوسمهال په افغانستان کې 22 میلیونه کسان مرستو ته اړتیا لري. په ورته وخت کې د قحطۍ د مخنیوي ادارې ویلي چې په افغانستان کې بېوزله کورنۍ د بېروزګارۍ له لوړې کچې او له سترو اقتصادي ننګونو سره مخ دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا اعلان کړی چې په هیواد کې بشري مرستو ته د اړمنو کسانو شمیر په پله پسې ډول زیات شوی دی. اوچا په خپل اکس پاڼه کې لیکلی چې اوس په افغانستان کې نږدې 22 میلیونه خلک مرستو ته اړتیا لري. دغه بنسټ په راتلونکي کال کې د اړمنو کسانو لپاره د مرستندویو کارکوونکو د کموالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. په تیره لسیزه کې افغانستان له پرله پسې ننګونو او ژورو هړلخیزو دوامداره بشري اغیزو سره مخ شوی دی. اوس 23 میلیونه او 800 زره افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري. اوچا په خپل راپور کې ویلي سیاسي بې ثباتۍ، وچکالۍ، زلزلې، د خوراکي توکو ناامنۍ، په کور دننه بې ځایه شوو کسان، د کورونا وایروس، د روغتیایي خدمتونو نشتوالی، بېوزلي او د ښځو زیاتېدونکي محرومیت هغه لویې ننګونې دي چې افغان وګړو ورسره مخ دي. د دې ترڅنګ د قحطۍ د مخکنی خبرداری سیستم شبکې یو راپور خپور کړی چې وایي په افغانستان کې د خوراکي توکو د خوندیتوب د بحران پایلې به تر 2025 زیږدیز کال پورې دوام وکړي. بې وزله کورنۍ د درې کلنې وچکالۍ له اغېزو وروسته لا هم نه دي توانېدلې چې خپل عادي تولید ته راستانه شي. د ښاري ټیټ عاید لرونکي کورنۍ هم د بیکارۍ د لوړې کچې او سترو اقتصادي ننګونو سره مخ دي. تمه کېږي چې د بشري خوراکي مرستو اړتیاوې به په موسمي توګه زیاتې شي او دا لړۍ به تر 2025 پورې دوام وکړي. په ورته وخت کې ځینې اقتصادي کارپوهان وایي بشري مرستې له افغانستان څخه د بې وزلۍ او لوږې د له منځه وړلو یوازنۍ حل لار نه ده او د افغانستان له بېلابېلو سرچینو باید په سمه توګه کار واخیستل شي. هرگاه ما میخواهیم که فقر جلوشان گرفته باشیم، سعی کرده باشیم که از منابع به شکل بهینه استفاده لازم برده باشیم، چی منابع طبیعی باشه و چی منابع بشری باشه. معادن میشه به شکل صرفه جویان استخراج کرده باشیم، پروسس کرده باشیم و نیروی کار به کار بندازیم. دا په داسې حال کې چې تر دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په افغانستان کې د مرستندویو موسسو د مرستو د رسولو د بهیر په ګډوډولو نیوکه کړې وه
او ویلی و چې د اسلامي امارت لارښوونې په مستقیم ډول په دغه هیواد کې د بشري مرستو پر فعالیتونو اغیزه کوي. خو د دې په ځواب کې سرپرست حکومت تل په هیواد کې مرسته کوونکو ادارو ته د مرستو رسولو په پروسه کې لاسوهنه رد کړې ده. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د ملي ادارې مشر په کابل کې یو شمیر مرستندوی ادارې له سیلاب ځپلو سره د مرستو د ویش په لړ کې په ناوړه ګټه اخیستلو تورنی کړي دي. نوموړی وایي چې د موسسو د مرستو 60% په خپل منځ او پاتې نورې په اړمنو کسانو ویشلې دي. د موسمي روختونو له کبله په کابل ښار او ځینو ولسوالیو کې سیلابونه راوتلې دي او د کابل ښار اوسیدونکو ته یې ډېر ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د ملي ادارې لخوا د یوې نړیوالې موسسې په همکارۍ په کابل کې د وروستیو سیلابونو له امله 1500 زیانمنو شویو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. له طبیعي پیښو سره د مبارزې د ملي ادارې مشر نورالدین ترابي وایي په کابل ولایت کې زرګونه کسان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري او دغه اداره هڅه کوي تر سروې وروسته له دوی سره مرسته وکړي. په کابل کې نور هم داسې خلک ډېر پاتې دي، په سوونه دي بلکې په زرو دي، یا په ولسوالیو کې او یا په ښار په ناحیو په حوزو کې چې هغو سروې هم وکړو او موږ هم شی ورکړو او د نورو موسساتو څخه هم خواهش لرو او د دغه عاجز ساسو خواهش لرو خدای دې خیر ورکړي چې دا اوس 1500 کېټه په دې راشن کې ورکوي. نورې موسساتو کې په سل کې څلوېښت مصرفي، په سل کې دېرش، دا په سل کې شپږ اووه اتو لسو اریو مصرفي. مشکلات په دغه ځای کې دي چې تر مسکینه پورې شی رسیږي. که چیرې یو میلیارد یې اټکل کړی وو نو په یو میلیارد کې فکر نه کوم 100 میلیونه که ورسېږي نور نه رسېږي. ښاغلي ترابي له مرستندویه بنسټونو او نړیوالې ټولنې غوښتي چې دا اداره د سیاسي نکړي او له دوی سره د همکاري وکړي. له بلې خوا د نړیوال انسټیټیوټ مشر وایي چې له طبیعي پیښو سره د مبارزې د ملي ادارې په همکارۍ به خپلو مرستو ته دوام ورکړي. موږ خو بار بار ویل دي چې دا زموږ اداره چې ده بشري ډیپلوماسي مخته بیایي، د سیاست سره تعلق مه ورکوي. نو زموږ دا غوښتنه ده چې د سیاست سره تعلق ورنه کړي. د هر کدام از اینې 16 قلم از مواد لباس گرفته تا مواد دیگه که مربوط اطفال میشه شامل است و ای اولین پروگرام ما بر زمستان پیش روی است. په همدې حال کې یو شمیر ارمان کسان د دغو مرستو په ترلاسه کولو خوښ دي. خود اسلامي امارت له مسؤلینو غوښتنه کوي چې له ارمانو سره د مرستې زیاتې کړي. راضی هستیم، خوش هستیم، خداوند خوب بکنه، از این بعد هم کل ما مسلمان روز روزگارش خوب بکنه و ما مردم هم دیگه بر فعلا بر یک ماه خوب کفایت میکنه. جمع را روان ده، خلق غریبان هم ده، غن پا کور نسته چه ده طول دقیقه نه کمک تا برای صاحب که غریبان سر کمک و که حالا برای زمستان ما خوب پسندده نیست، بخاطر از ایک بسیار یه چیز ناچیز است. امکان داره 15 روز یا 20 روز برای ما کفایت کنه، بعد از چی کنیم؟ ما فعلا بیکار است. د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ملي ادارې چارواکي زیاتوي چې یو شمیر مرستندویه ادارې په سلو کې 15% د ځان لپاره او 15% خلکو ته ورکوي. د نیمروز یو شمیر اوسیدونکي په دې ولایت کې د بیروزګارۍ له ډېرېدو سره ټکوي. دوی دا کوي چې د مرستندویه موسسو مرستې اړمنو خلکو ته نه رسیږي. د اسلامي امارت سیمه ییز چارواکي وایي حکومت د سیمې اوسیدونکو ته د کار د زمینې برابرونې هڅه کوي. او یا کلن نور محمد د نیمروز ولایت د زرنج ښار اوسیدونکی دی چې د یوې 8 کسیزې کورنۍ سرپرستی په غاړه لري. نوموړی له سهار څخه تر ماښامه د زرنج ښار د کارګرانو په څلور لاره کې د کار موندلو لپاره انتظار باسي، خو د نور محمد په وینا د زړوالي له امله ورته څوک کار نه ورکوي. نوموړی له دولت څخه غواړي چې د سترو پرمختیایي پروژو په پیلولو سره د ده په څیر خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. کار نشته اورې در پداري په خدای جزوي مثلا ساش کال نه هم دی واده دغه څه پروت دی وشې نه لور شي وایي اوس خو سره ورته وره یا مالور راکه یا دنیا راوړه ولاکه په موږ هم یو خیران جوړېږي دغه د سماره مو داسې اوس یو په خیرات کې راکړی دی. خواهش ما دولت همینه درخواست هم د شرکت ها مو فعال کنم و کارګر یک روز کار یک روز نیا کارا خوابیده ها مثلا به مردم درست بررسی کن کنم مثلا کارمار بده و کارگر ها. بلخوا ځینې کارکوونکي د مرستندویه موسسو له لورې د مرستو له ناسم ویش څخه شکایت کوي او وایي چې
د مرستندوی موسسو مرستې اړمنو کسانو ته نه رسیږي. دا ګر مسلمانان دغه مشکلاتونه دي، کمازدا والا دی، کرکشا والا دی، ور دا ګر مسلمانان دا استلی دي په مکونه موږ څنګه دی راغلي ورور نه دی راکړي ته وسه دا یو کومه کې راکړي دا کوچنان چې نشته سوي څلور د درې سوغانې موږ نشته کړی دا راکړي دوه واغ نه راځوایم او نور نه دی راکړي ورور. په همدې حال کې د اسلامي امارت سیمه ایز مسولین وایي چې دولت هڅه کوي د هیوادوال لپاره د کار زمینه برابر کړي. هر ځای چې موسسات زیو خلکو ته کم شی ورکوي هغه موږ په سروې کې ورسره یو، په توزیع کې ورسره یو. یعنی داسې درغلي وشی نه ده پکې شوی چې خلک شکایت وکړي چې یا پلان کې خلکو ته شی ورکول کېږي، خود به هغه چاته ورکول کېږي چې هغه ډیر محتاج وي. دغه دپاره یعنی کومک ډیر اړین وي، هغه خلکو ته کومک ورسېدلی دی، انشاءالله خلک نه دي پاتې شوي. د نیمروز اوسیدونکي تل د کار او کاري فرصتونو له نشتوالي شکایت کوي او له همدې امله اړ دي چې د خپل ژوند د لګښتونو پوره کولو لپاره په ناقانونه توګه ایران ته ولاړ شي. په چمن کې ناس پرلت کوونکي وایي ځایي پاکستانی چارواکو د دوی پر ډلو د ویشلو هڅې پیل کړې دي چې پرلت د ناکامه کېدو سره مخ کړي. پرلتوال زیاتوي د پاکستان حکومت به د دوی له سختو غبرګونونو سره مخ شي. نور حال زموږ د همکار هدایت الله نیکزاد په راپور کې. د ناس پرلت چمن سپین بولدک پر دروازې د پاسپورټ او ویزې د جبري کېدو په غبرګون له تیرو دیرلس میاشتو راهیسې دوام لري. پرلت کوونکي وایي د تیر په څیر یې پر دروازه تګ راتګ اصلي موخه ده او دې ته د رسېدو لپاره یې پرلت کښېنولی او یا د مبارزه به یې دوام لري. پرلت کوونکي زیاتوي په دې وروستیو کې د ځایي چارواکو له لورې د پرلت د پای ته رسولو او پر ډلو ټپلو یا د ویشلو هڅې پیل شوي دي. مګر په پښتونوالې کو لارې په خلاصون کې چې هر څوک بندا شي پر موږ باندې دا غو دا افغانګریز دا غو د دا تور پنجابي دا غو زموږ د دشمن پر موږ فرق نشته. دا فرلت کوونکي د پاکستان حکومت ته غواښ کوي وایي که د پاکستان حکومت پر چمن سپین بولدک دروازه د فخوا په څیر د تګ راتګ اجازه ورنکړي نو ځایي دولتي ادارو او لویو لارو تر څنګ به یو لړ نورو سختو ګامونو اوچتولو پریکړې وکړي. کچا زموږ په دې خبرو کې په دې نږدې حالاتو کې هر چا لاس ووایي بیا به موږ داسې قدم واخلو چې هم به روډ بندوو هم به بینکونه بندوو. څوک د چا نن په پرلت کې ولاړ هغه که ملا دی در شوی وي، که د مذهبي جومات دی در شوی وي، قبایلي مشر دی در شوی وي. د معلوماتو له مخې وړاندې هم د پاکستان د ځایي ادارو له لورې د چمن پرلت ناکامه کېدو هڅې سوي وې چې په پایله کې یو ځل دا پرلت مات، خو دوهم ځل بیا هلته پرلت کوونکي سره یو ځای او بیا ځل پرلت یې پیل کړ. او په پای کې هم څو لنډ نړیوال خبرونه. د ملګرو ملتونو امنیت شورا اعلان کړی چې سبا پر ایران د اسرائیلو برید په برخه کې ناسته ترسره کوي. په همدې حال کې ملګرو ملتونو کې د اسرائیلو استازي د دې ناستې په غبرګون کې ویلي چې د ایران غوښتنه اسرائیلو ته زیان رسولو لپاره د دې هیواد دغه غوښتنه بله سیاسي هڅه ده. له دې سره سم د ایران د اسلامي جمهوریت مشر علي خامنهي نن د اسرائیلو په ورستي برید کې د وژل شوو ایراني پوځیانو له کورنیو سره په کتنه کې د اسرائیلي جنگي الوتکو د برید په اړه وویل اسرائیل هڅه کوي چې دا بریدونه ستر وښيي. د هغوی دا لوی ښودل غلط دي، خو وړکې ګڼل یې هم غلط دي. نوموړي وروسته له خپلو حکومتي مسؤولانو وغوښتل چې خپل زور اسرائیلو ته وښيي، خو دا یې ونه ویل چې دا کار به څنګه وکړي. د مکسیکو چارواکي وایي د دغه هیواد په شمال کې د یوې لارۍ او بس موټر د ټکر په پایله کې لږ تر لږه 19 کسان مړه شوي او 14 نور ټپیان شوي دي. د مکسیکو چارواکو د پیښې په لومړیو کې د مړو شمېر 40 یاد کړی و. د مکسیکو چارواکو په یو اعلامیه کې ویلي د ژغورونکو او متخصصانو له هڅو وروسته د مړو تایید شوی شمېر 19 دی او 6 کسان په روغتون کې تداوي کیږي. پیخه د زکات ساکس پر لوی لار داسې مهال وشوه چې د لارې موټر یو کانټینر چپه شو او هغه مسافروونکي بس ورسره وجنګل چې 15 مسافر پکې و. او چین پر تایوان د امریکا پوځي تجهیزاتو پر پلرولو نیوکه کړې او ویلي چې د خپل ځمکني بشپړتیا ساتنې او حاکمیت څخه د دفاع لپاره
ټول لازم ګامونه به پورته کړي. دا په داسې حال کې چې د امریکې بهرنۍ چارو وزارت د $2 میلیارډ په ارزښت پر تایوان د وسلو پلورل تصویب کړی دی. چین په دې وروستیو کې د تایوان شاوخوا خپل پوځي فعالیتونه زیات کړي او د دې هیواد جنگي الوتکې د تایوان جزیرې شاوخوا الوتنې کوي. قدر منو لیدونکو خبرونه مو هم دومره تر دې دمه له ملتیا مو مننه کوم. د یک تلویزیون نورو په زړه پورو خپرونو لیدو ته مرابولم. ښه ورځ، ښې شوې.